نستوى مشايرة ناس كتير مخبرة في روس مشايرة مشايرة بشرة كيجي أو رسمية وركو بني مشايرة دي مشايرة صدارة شبندي صدارة سبارو ومعصوم سرين سرين جديد مشايرة صدارة شاري شرسارة او تلاوت کلام خاص کو ما مدرم خانی وکیل سے پر چرچا تلاوت کلام سلام سلام تلاوت خانی وکیل سے پیچھے بسم اللہ الرحمن الرحیم إن تأمرهم الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر الله العظيم جزا الروايات ترسم فل وكلام راديكوما الصدر صدر والقرب إجازة وإيدنا أدوانا سرقت وانا أرانا ولي ولالي ی دنا توان سکی توان رانا ولی ولاله زما د موخ زګی درمانه رانا ولی ولاله او ما خپل ژوند تابعداری کې ستاسو امر تیر ما خپل ژوند تابعداری کې ستاسو امر تیر کړو او څنګه تشوی لمانه رانا ولی ولاله او هل ته په استد حق باطل و او زه چوپ پاتې شوم هلته په استد حق باطل او زه چوپ پاتې شوم زما کمزور کمزور ایمان رانه ولی ولاړې او بو اخیستې ملاس راته د مرستې راکړه مزه د دشنو مسلمانه رانه ولی ولاړې او چې می دوران را سره وي اوس دې پری کولم چې می دوران را سره وي اوس دې پری کولم او سلب يرفش من ازوانا رانا ولي ولاله او اكل دي خام دي چتو سلا سوق ني بيجن اكل دي خام دي چتو سلا سوق ني بيجن اي نا خبر الاخبل زانا رانا ولي ولاله او تيمور را يا ولد مري خبر اس بي ني كوي تيمور دا يا ولد مري خبر اس پیلی کبھی مدام د بل په خو روانه رانه ولی ولاله یس یس د بل په خو روانه رانه ولی ولاله وجونه می نړۍ مننه اوس پاس کومه نظر جان خاطر سی ته چا خپل کلام پیش کړو وې دلته نستا دلته نستا مینا مینا ستاسو کلی کې سهال دلته نستا مینا مینا ستاسو کلی کې سهال دی هر سړی ګرځي غمګینا ستاسو کلی کې سهال دی ډیر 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 زبردست ډیر زبردست په خوانی کڼډو ته ګورم د اجران کوڅو ته ژاړم په خوانی کڼډو ته ګورم د اجران کوڅو ته ژاړم نہ پر ہاستا د شیرین استا سکلی کی سہال وا وا دا زبردست شیر بی بی وای په خوانی کڼډو ته ګورم د هجران کوڅو کی ژاړم په خوانی کڼډو ته ګورم د هجران کوڅو ته ژاړم نہ پر ہاستا د شیرین استا سکلی کی سہال ډیر زبردست وای نہ هتون خوشبو استا نہ دنجونو کتا وا نہ هتون خوشبو استا نہ دنجونو کتارونا وینه ګذر شکاری دنګینا ستاسو کلی سهاز ډیر زبردست وای غریبی دا ناچاری دا یار له یار ګلمن دی غریبی دا ناچاری دا یار له یار ګلمن دی غریبی دا ناچاری دا یار له یار ګلمن دی ار مېن خوري د زړوینا ستاسو واه واه ډیر زبردست وای اے دیدار په وطن می ستګي سوې لور پرو اے دیدار په وطن می ستګي سوې لور پرو یو راشه لوګین ستاسو ډیر زبردست ډیر زبردست ډیر زبردست نظر جان خاطر سی ستاسو کلی کې سهال الله دې خیر هغه یو یم سلام ظالمه تنیم نیم کړی یو یم سلام ظالمه تنیم نیم کړی لرو بر کې مت وزای تقسیم کړی او د دې وخت نمرجان په وطن سوځي د دې وخت نمرجان په وطن سوځي ته پیدا ورته خاوند ابراهيم کوي
او ناروا خرچ تمام نه پجبا ناروا پولیس ناروا خرچ تمام نه پجبا او الله کنه کنه تسلیم دې او قال جور شو قال جور شو به علم به سوا قال جور شو به علم به سوا مشواړې تر سپکل پېتی او مننه خدای او میکله پړدا مال جړا رازي خدای او میکله پړدا مال جړا رازي اشرګا میدان دې سخت تر سزا رازي اشرګا میدان دې سخت تر سزا رازي خدای او میکله پړدا یو سپین کفن را سرا را سر سوی بغلت زړه ارمان جن را سرا سپین عمل ال تپکار غوا بدن را سرا په پینځه وخت تک موږ پښتن ستار رازي خدای او می کړه پردا دا په جانم کې د سرور چې په اتل زره کاوم ته زنه سم مختار ګړ بدن به مچم جی خو نه وای ژوند د نه وای کور نه چلے شي اس دروازه غل تر اختیار راځي خدای او می کړه پردا سخت امتحان په تیارې کې د لحد ډیر تو ماران راځي جنت غواړ ملتا وش کو باران راځي پرشته رات د شو بدګوار راځي خدای اون میکړه پړدا ز تو بګار یما واړم واړم مافیا نه ګناګار یما خدای استا یما بندستا خبیدار یما د زما اتولا خان ترین وینا رازی خدای اون میکړه پړدا مال جڑا رازی اشرګا میدان دې سخت تر سزا رازی وای دا د بند بند خان ز کلمہ کرک کوي دادا بند بندگان ز کلما کرک کوي چې زه پیون جامې لرم او پکې جیب نه لرم او دو د انسانیت په ټول پرېم افسوس می دادې د انسانیت په ټول پرېم افسوس می دادې خلک سپین فوس تو قدر کړی زه پکې جیب نه لرم او د وخت پیرونه سم کا تارانه حضور واښتا وخت پیرونه سم کا تارانه حضور واښتا خیر دې اسمان مشتک سم کا یو جریب نه لرم مننه اوس سید نوراشا صاحب تفاس کوم چې خپل کار پیش کړی سید نوراشا صاحب نوایم سبق د غلامی دامي کلتور نه ده نوایم سبق د غلامی دامي کلتور نه ده تخت پر بادشاہی کا گداناست وی دا دستور نه ده شهر نه پرسان د تور تسبین او سپین تا تور وای شهر نه پرسان د تور تسبین او سپین تا تور وای داسی تور سپین او یو قانون او یو منشور نه ده ستا مخونه دو دی یو د پټ بل د شکارو نه مینه ستا مخونه دو دی یو د پټ بل د شکارو نه مینه زما لیدلی دواړه شایسته دی یو انزور نه دی زموږ د پر خطا کله مذهب کله غیرت پرنم زموږ د پر خطا کله مذهب کله غیرت پرنم هر پښتون خبر دی چې حاکم می با شعور نه دی ژبه پرې کوم ژبه پرې کوم خو نورانستا په قول نه درځي ژبه پرې کوم خو نورانستا په قول نه درځي سر به څنګه ټیټ کوم درته دومره خو مجبور نه دی وچ کلک په زور باندې د خپل موټو ګټکوم دا هم دي نیم چې سرکار له تعلق سره ټکوم واه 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 د حلال او د حرام د حلال او د حرام څه کو فکر نه کوي زه په ټول عمر د حلال په پیسو لټکوم واه واه او تا ته بنگله دا ته بنگله کې پالنګ باندې هم خوب نه ورځي دا ته بنگله کې پالنګ باندې هم خوب نه ورځي زه پس پیرا په کله کزمه کا خوب به کټه کوم واه واه مننه اوس محمد خان رمضان سے په فاس کوم چې خپل کلام پیش کړي محمد خان رمضان سے زيو شاعر يم جوړو ما د بنگلو سندري زيو شاعر يم جوړو ما د بنگلو سندري په ګدرونو ګرځوم ټولو ما د بنگلو سندري زيو شاعر يم د لیدا د مخالو ځایم
بطورو کمسو کیا ٹوپلی سو گلونا ستایم زیو شاہر یم تلیلا دم خالونا ستایم بطورو کمسو کیا ٹوپلی سو گلونا ستایم نزدے نور زما ترین گرزم دری دری بگو درونو گرزم کول او مات بگرو خو دری زیو شاہر یم پمینو باندراج دے زما چی پر وطن مین وی شیر تموتاج دے زما زیو شاعر یم پمین باند راج دے زما چی پر وطن مین وی شیر تموتاج دے زما ما ورتا لیکلی دزون خیو خطری پا گدرون گرزم فول او مات بنگو کودری زیو شاعر یم خان دا اسفحانی مزا زپا سربن خانان گرانی مزا زیو شاعر یم خان دا اسفحانی مزا زپا سربن خانان خانی مزا مونگ یا دیر خیال ساتو چی صوفی بے وزری با قدرون و گرزون بولا اومد با رو قدری توجون بیو جانب دیر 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 داو محترم جنبت خان رامانی سے چکر دلان پیش کے وائے گفتار میں دیر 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 دارو دیر د قرقدار نه کو چې څه کا کار هغه کار نه کو واه واه او لارې وای مو په بل ورسو سو وای لارې یو وی هم په بل ورسو بیا دې منزل ته انتظار نه کو واه مننه اوس فاس کوم محترم ملک ملک محمد عاصم عاصم ملنګ سي بچا محترم محمد عاصم ملنګ سي روکوما اسپیشلی دای په نامه هغه چې ډېر بخښونکی او مهربان د پښتو ادبي سندر ټولنې ملګرو محترم صدر تاسو ته اجازه ما سره مؤثره یو شعر دی و همیشهاره مشارف یو زیاتي کومه یو دویم شعر م ما سره نقد بهکوي تاسو د ژبې تنګه وي ځکه غوږونه به یې واوري یو باچا او د ملنګ ترمنځ څه دی یو باچا او د ملنګ ترمنځ څه دی یو د سرو زرو سربیره ناقرار یو د سرو زرو سربیره ناقرار بل په خاو د مستی په کوټه دی او په دیوان د رحمان هر سړی خبر په دیوان د رحمان هر سړی خبر دی زان خاورې کرامان تر رسیدلی واه واه د دیوان د رحمان هر سړی خبر دی زان خاورې کرامان تر رسیدلی ما ملنګ ستاینه ګوره ما ملنګ ستاینه ګوره لکړه لکړه ما ملنګ ستاینه ګوره لکړه وکړه ما مرام د یو منصب دی ما مرام د یو منصب دی کجانان تر رسیدلی واه ډیر ډیر توجه نوم یو جان منم یو شیر بل تاسو نظر اړو ما ان شاء الله تاسو خوش مړ مو بل هواي پښتانه بلبلان واړه سربازان پښتانه بلبلان واړه سربازان دي سو خوشحال سو غمان فرار روان ډیر زبردست خپل وطن مینا ساتي په پاک ورو کې خپل وطن مینا ساتي په پاک ورو کې خپل وطن په نامه سخت ما قربان ما چې ستاسو وفا در غزل کې ولید ما چې ستاسو وفا در غزل کې ولید یو دریاب د وښکو وزیر روان دی یو دریاب د وښکو وزیر روان دی هر افغان کستا زمین ته رساتې هر افغان کستا زمین ته رساتې پر هر مټه کو کوي دل کې تطوان دی پر هر مټه کو کوي دل کې تطوان دی تخت او تاج تخت او تاج واړه دوستانو په نصیب شه تخت او تاج واړه دوستانو په نصیب شه ملنګ جان د وطن بلبلان واړه بلنګ مننه دا محترم ملک ملنګ جان سے چکمل خلای پیش کے نړۍ مننه یو کتا ده ما از شاعر یم خله او زړه आवाज میاو ز ز شاعر یم خله او زړه आवाज میاو دی رو نمبر چا پچی سړی کو نه
څنګه خپل پښتون ول سره دوکې کړم خدای دې نه کې سیاسي سره کو نه اوس پاس کوم درم د ګور کابل سلطان سو مر خزر سے بچا پر بلا پیش کی سو مر خزر سے شروع کوم په نام د نور خدای چې دې دې بار او شوم چې دې په ټول د مخه زه د پښتو د بي سندر ساده معصوم انسان سره او زه په دې ونه ته ناس نه کا سم سره یا لې سره ګل بهار سره راشا سره ټول به جزان دې خرشي دې ستاسو سره جو واړه شیر ارز یہ پتور بارود می وګور تا ہمیشہ دی ملک صاحب جی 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 پتور بارود می وګور تا ہمیشہ تو یی وزن می هم هم تر می وشت را سر وا وا ډیر زبردست زبردست پتور بارود می وګور تا ہمیشہ تو یی وزن می هم هم تر می وشت را سر تر یی ډیر زبردست نه نه بار صاحب وای چاچی زموجا غریوانو خپل لاند په هوش چاچی چاچی زموجا غریوانو خپل لاند په هوش حساب کیږي بیا به هوش کې هغه ته یو چاچی زموجا غریوانو خپل لاند په هوش کو حساب کیږي بیا به هوش کې هغه ته یو او نوراشا صاحب وای رکشو لګور او لګون کور د هر پښتانه دکسون لګور او لګون کور د هر پښتانه نم تششمان ورو خود تر اندازه تو یوی او وزن به هم هم تر نوش کی سره سره یوی بل شیر دی وای کسو او باسمه د زړنه هر ستم د اغیار کسو او باسمه د زړنه هر ستم د اغیار د زړه وتل ته می لین کیسه زړه تو یوی کسو او باسمه د زړنه هر ستم د اغیار د زړه وتل ته می لین کیسه زړه تو یوی خیالی صاحب شیر دی وای مرتبادار ملګر وای نه عبادت وای مرتبادار ملګر مرتبادار مرګور مرګور عین عبادت ویلې بچو د پاره چې کوم سو د تن غلط یو دی او اخري مقتدا کوم شاسا وای بادار خیر کړ ز سومر خاصار بسو کړ بادار خیر کړ ز سومر خاصار بسو کړ او به دم کړي رکی بیا موش پر ست یو دی دم کړي رکی بیا موش پر ست یو دی وزن می هم ام تر موش کی چې سره ته یو دی ډیر ډیر مننه زبردست ډیر زبردست او موج ملګری شاعر راز محمد راز غسینې سره تعلق ده دا وخت ماڑی گیس کمپنی چې د زرغونه غره شي نو هغه تیر کړ ته صدا به خپل ټولنې چې وایم نو تاسو ټول ملګرو په اجازه و دې ووات له هر څه نه خوندونه رازا ووات له هر څه نه خوندونه رازا واخل له دې دنیا لاسونه رازا ووات له هر څه نه خوندونه رازا واخل له دې دنیا لاسونه رازا پام کوا زبا در نفرې نکړي سوک وی پام کوا زبا در نفرې نکړي سوک پزړ کی پټ ساته رازونه رازا وادي حال چې د زړه چاته بیان نکړي ته حال چې د زړه چاته بیان نکړي ته درته به جوړ کړي په ساتونه رازا وادی درته به جوړ شي په سادونه رازا غماز بادشاه رکیب وزیر دی پکشه غماز بادشاه رکیب وزیر دی پکشه لژوند ته واخل لاسونه رازا وادی چې نکړي قدر د پښتو او ادب چې نکړي قدر د پښتو او ادب وران د سی هغه سی کورونا رازا و د حسید ځان ورته لګی لګی کړ
حسی دی زان ورتا لگئی لگئی کڑ اور پس مکڑ ارمانونا رازا لدے جہان ہم پکر ہم بادشاہ لدے جہان ہم پکر ہم بادشاہ لدنیا زی خالی لاسونا رازا لدنیا زی خالی لاسونا رازا پام کوا ربا در نپرے نکڑی سوک پام کوا ربا در نپرے نکڑی سوک پزڑکی پت ساتا رازونا رازا نو وای پزڑکی پت ساتا رازونا رازا او وات لہر سن خوندونا رازا واخل لدے دنیا لاسونا رازا توجہ نم یو جان مننه.